مست پیالې شاو راغاړې وزا لږ مسکی شاو راغاړې وزا لکه د ونې مې راوزنګوه لکه سیلی شاو راغاړې وزا مننه لکه سندان مننه لکه سندان په زړګي کلک هلکه لکه سندان په زړګي کلک هلکه مه کوه لوبې په ټوپک هلکه رښتیا رښتیا مه وایه خوله ونیسه رښتیا رښتیا مه وایه خوله ونیسه بیا به دې نه لګي درک هلکه او مینه ګپ مه ګڼه دا ټوقې نه دي مینه ګپ مه ګڼه دا ټوقې نه دي چېرته کې وبخورې تیندک هلکه او د چا خبرو باندې مه تېروځه د چا خبرو باندې مه تېروځه هر چا وهلی تربوزک هلکه څه شعرونه نور چې مننه چې په توبو پسې توبې وباسي چې په توبو پسې توبې وباسي مینه یې وکړه اوس تې خپې وباسي دی د ذهنونو نه تیارې وباسي دی د دې ځای نه بس په دې وباسي دی د ذهنونو نه تیارې وباسي دی د دې ځای نه بس په دې وباسي او ځینې سحرې د سړي نه هېرېږي ځینې سحرې زړه کې نقشې وباسي او زړه یې په خپو کې راله راکاږلو زړه یې په خپو کې راله راکاږلو خدای خو دې بیخ د دې دغې وباسي زړه یې په خپو کې راله راکاږلو خدای خو دې بیخ د دې دغې وباسي او ښکلې وعدې ماتوي ښه نه کوي زمونږ د زړونو نه خیرې وباسي کافر جانان مې څه کافر شان غوښتنې کوي ما ته بار بار د غریبۍ مې یادګیرنې کوي او ستا چې واده و زما حال د زړګي دا رنګه و لکه په ښځه چې سړی چېرته درې بنې کوي مننه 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 ستا چې واده و زما حال د زړګي دا رنګه و لکه په ښځه چې سړی چېرته درې بنې کوي او خدایا دا یو ارمان د هر یو مسلمان پوره کړی خدایا دا یو ارمان د هر یو مسلمان پوره کړی خدایا چې څوک ترنه غوښتنه د مېرمنې کوي مننه کومه چې زه هره شپه ماتم د چا دپاره تېر کړی یم هغه محترم د چا دپاره او د دې کلي سړي هډو سړو کې حساب نه دي د دې کلي سړي هډو سړو کې حساب نه دي که زه ورته راځم نو راځم د چا دپاره او دا څومره لیونۍ ده چې دا دومره نه پوهېږي دا څومره لیونۍ ده چې دا دومره نه پوهېږي نخرې د لوی ماشوم که وړم اوړم د چا دپاره او مننه زما نامه به هم ورته لا یادوي که نه وي زما نامه به هم ورته لا یادوي که نه وي دا زه چې داسې هره ورځ مرم د چا دپاره مننه او اباسین صاحب وطن یو نظامونه پکې دوه دي پوهه نه یم وطن یو نظامونه پکې دوه دي پوهه نه یم قلم د چا دپاره دی او بم د چا دپاره مننه مننه وطن یو نظامونه پکې دوه دي پوهه نه یم قلم د چا دپاره دی او بم د چا دپاره کېدای شي ستا خبرې د یو چا زخمونه جوړ کړي کېدای شي ستا خبرې د یو چا زخمونه جوړ کړي کېدای شي ستا خبرې شي مرهم د چا دپاره او ښه پوهه یم چې لار د مینې چا کړله بدله ښه پوهه یم چې لار د مینې چا کړله بدله خو بیا هم موسی ځان ګڼمه ګرم د چا دپاره